السلام علیکم ګران خوګو مینوالو دغه اټانه د غاڼې او بیا دغه فون په بیزو خلاف رومي ویډیو زلو او ستي خو د ته دا بار کوم کوم ان شاء الله ویډیو کوم ان شاء الله د خلکو نه ملت انټروین غسی دی د غوي مسائل مې د کړي او موبایل شیشې تر وست دی اعلی شرواکو د پاره تقریبا چې واته ویډیو ګان مې کړي دی مهرباني وکړي ٹولی ویڈیو گورے سبسکرائب ہے کئی لائک ہے کئی شیئر ہے کئی ستا سو لائک کئی ستا سو دا پیدا دا چی ویڈیو گنا دا پا آسان در جی خرچان پین را جی از من پی او سلاب زئی وشی ام دا غشان تا علاقو دا زود آسو تا ویڈیو کو شیئر ہے کئی نور مرگرو سا جی دی علاقی والا کم کسانی جی غیسی کی او ضروری سبسکرائب کئی سبسکرائب دا مطلب لکه فیس بک کی چچا تا ریکویسٹ ہو کی واقعی خدا و بعد و خوشحال ساتا دا اٹان ویڈیو دا لخکر کری مزری چینے پوری انشاءاللہ دا ٹول ویڈیو گان بتا اس تا زنو میں موبائل کی شیشہ باندے ناوانم او بورے میں ٹول نا سلی السلام علیکم سنگا چل لے خی لگتے از گڑے گا چھ مسافر دی نی او گوری دی دا امریکی پوری چھ سمنا مسافر دی ٹول دی گوری نم دی خفلو خیا ادبار دلبر خا او د دې کور د دې زیاتې سنوم د کم ځای کې چې ولاړی دا خو دغه دغه باندې مسور دی د تبلیغیانو کله ته وای تبلیغیانو کله زما سید اجازه مسافر ته پته لګي فضل رحمان امیر شیب خا او دا لاندې کلی چې کم ښکاری دا محمد عمر عزیزی گاٹ اٹھ سک دیا گاڑا بے خدا دادا کلا کدا گا دالا اندی داد ملک لال حبیب زیے دے خدا دے خدا اسکول دیکھ سے دے نا پاس ٹویل دے دادا میگانو کلے دے کہ دادی خدا میگانو دے دادا میگانو دے خام مسافر تا خیری کی سو وایا ټول تا اینی تیز گڑی کا لگ دوا سلام ټول د زمون طرف دوا سلام خا الله دې ټول بس په خپل وطن باندې سو وکین د حلال د مون سره خا نور وایا ټول مسافر د غوښ مسافرې تکړه دي کنه ہاں تبلیغ کی وقت لگے نو بازا خو لگا نو وقت میں قیامتی شی او نور کوم سفری تکلن دی ان شاء الله اخرت بهم خوشی ان شاء الله سلور میں شو لیزان تیار کی او کنه ودل ته شت تبلیغ ولا درجی لک ټیم ور کوي او دا غوی سره مخه ما خان نصرت کی دغه شند سره وخت لګی دا مننه مننه اجر بو ته میلاوی ان شاء الله Yeah.
مینوالو د دیږي پوری وډیو دولس منټه برابرېږي څه د پاسه خو دا مخکې چې کوم موږ روانې دا د عبدالرحمن حاجي صاحب علاقې ته را رسېدلي چې مخکې قطۍ وه اوس فقیر آباد باندې مشهور دی اوس یې نوم د فقیر آباد دی دغه علاقې ته را ورسېدو دین اخو د رحمان جي سيزه دي دا علاقہ ټولم په دی باندې دا یا دی مینوالو سپینکی تنگی کدانو نگی مینوالو قطعی راور شید اوس فقیر آباد باندې نن سبا مشهور دی او دا مخامخ غټه مینه جینې دا د حاجي عبدالرحمن دی او دا مینه دا د عبدالرحمن حاجي مینه ده او په دې باندې ویډیو بندوم او نوری ویډیو کوم لګیم کومه درختلې وه هغه ګورئ خو مهرباني وکړئ لایک مه هېروئ ځکه ستاسو پسې خرچه نه ده عزیز دا ویډیو که خوښېږي نوری ویډیو په اسانۍ درځي زموږ په حوصله افزایي کېږي نوری ویډیو ته ښې مزیدارې کوو نو مهرباني وکړئ لایک مه هېروئ سبسکرایب یې کوئ سبسکرایب مطلب دا چې په فیسبوک کې څنګه ډیوالان کېږئ داسې په یوټیوب کې هم کېدای شئ نو زما هر یو ویډیو به درځي په لایک په اسانۍ کې درځي کمنټ ضرور کوئ لیکل راته کوئ تا واورېدو هغه ماشاءالله چې پې ولیکئ زموږ پې خوشحاله شي چې هلکه دې سړي خو کمنټ وکړه زما ویډیو وکتله زموږ هم د تړه دعا کوي تاسو تم دعاګوئ لګئ چې الله پاک مسافري په خیر کوو پر به هم په خپل وطن راولئ مهرباني کوئ لایک ضرور ورکوئ که چا نه یې ورکړی ویډیو بند کیم ورې کوي ډیره مننه مومند ایجنسی مې منډی مې عبدالجبار ستاسو یو خدمتګار او تابعدار چې لګیم په خوځو کې په فقیر آباد پورې ویل ویډیو وکړه مننه السلام علیکم.